چې موږ دومره په دې خبرو پوهیږو څه شو زموږ ملکانان چېرته دي زموږ عالمان چېرته دي زموږ وکیلان ججان څوک چې د رایټس دپاره کار کوي سمره خلق ته په دغه ټیک ټاک باندې چې کولی عام اغه پارٹس یادېږي کولی عام اغه مجلس کیږي کولی عام اغه خبرې کیږي چې ممبر باندې مولا چپته په جرګه کې مشر چپته او په اداره کې افسر صاحب چپته تم چې افسر سپتمبر شه زما په شان دی بنگړی نه واچو او راش دلته د ډول په یو تاب باندې دلته نه چینه نه چوکا دغه مشر ته مو دغه جرګمار ته مو چې ستا په علاقه کې ستا په یو گاوند کې یو جینې راځي او کلیام هغه کوس یادي کلیام هغه پرتوګ یادي کلیام هغه الک ته دا وی چې زه به تا کر بربند درشم او هغه الک ورته کلیام دا وی چې تا سر سونه کوسته نو زین چې دا خبره کول ستا د مشر په مخ کې ستا د کشر په مخ کې آیا د دې دلته په معاشره کې یار دلته چې دونه پښتانه نشته یا زمونږ په معاشره کې هغه اداري نشته چې دې ته پوستي وکړي شي دغه ادارو ولا ته مو دغه مشرانو ته مو ما چې دغه کلی عام دغه چکلا روانه ده نو د داسې خلکو خلاف تاسو اکشن ولې نه اخلي را پاسې ولې نه احتجاج ولې نه کوي دلته چې نو اف آی آر په ولې نه کوي دلته چې یو درخواست په ولې نه ورکوي غلط خبرو دا په سوشل میډیا چې څه چلیږي زموږ تور سره خويندې رونه دي دا ټول ډمان شو په ټیک ټاک باندې ټیک ټاک اپس ته بنشي یاد په داسې حیاشي نه کوي حیاشي خبرې او کنځل ورته بده د اسلام او د پښتو په دایره کې دن نه دي سه هم چې زوینم نو دا هر څه چې بنشي ان شاء الله تعالی هر څه ټیک دي مسلمانانی پښتانه چې مونږ خواجه سراوي زموږ تربیت په دمخانو کې شو د مور پلار دغه ګن لري تعلیمونه حاصل نکړو دلته چرته د سرکاري ادارو والا دا ټیم او د دې په کومه نشه کې دي کومه نشه دي کړی دا داسې نشه نوم څه دي چې پکې پراته دي او نه راوځي دین معاشري طرف ته نظر او کسانو د ډالرو په ایوس باندې کم مواد چې سوشل میډیا ته راځي او په ټیک ټاک باندې راځي ستا نسل چې دی دا غنه کنجر جوړي ستا د نسل نه کونی جوړي ستا نوې پیغله نه چې چکلمار جوړي ستا د نوجوان نه کنجر جوړي بړواته جوړي نو کوته غواړي چې ستا د کور پیغله بچي د چکلې نه او کوته غواړي ستا نوجوان دغه بړواتوم نه دغه کونیتوب نه بچوي نو د دې لپاره به تا آواز چته کو تپوس نشی کولی نو راشه زما بشان بنگړی واچوا چونکه زه تپوس نشم کولی مانن بنگړی واچول زه تپوس نشم کولی ما ځان لنن شوند سره کړه زه تپوس نشم کولی مانن لوپټه بسر کا تاسو مراج دې دلته دی بالا خانو ته دلته ایڈمیشن سٹارټ ته دلته انٹری سٹارټ تا سیبا راشه شوند سره کا لوپټه بسر کا بنگړی واچوا بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ګوره عوامي عدالت او زم تاسو قربا آیا شجر نن با ځان لا سالو اخلم نن بزان لا لپسټیک اخلم نن بزان لا ناهون پالش اخلم او زمبا بالخانه تا د پښتنو کلچر د پښتنو اجرا او د پښتنو غیرت په نن آیا شجر په بالخانه کې پریدي ولې به پریدي ولې به آیا شجر سالو په سری لپټاو په سری ولې به غاس په شونډه چې د غس سری کوي ولې به اغا په نکونو باندې ناهون پالش لګي او ولې به خپل ننګ پښتو غیرت او اجرا په بالخانه کې پریدي راځي ما سروسه قدر مند اوسنګ اجتاسو په دې شاټونو کې او قتل چې ما ځان له لوپټرا واغشته بنگړی میرا واغشتل او میک اپ سامان میرا غشته هغه ما سردل ته پدې چیپ کې پروت دی عززم بالاخانه ته او هلته ځان تیاروم او باقاعده توګه باندې چې دی نو پن ته ورځم او د پن په دنیا کې به ځان له خپل نوم مېږدم او خپل غیرت مختو مختو چې دی هغه زه ختموم او نن به تاسو ګورئ چې آیا شجر نن څه چل کیږي ولې هغه پښتو نن غیرت چې دی هغه پریدي کله مونږ بالاخانه ته دلته رالم یو مرګری ولاړ دی او اوس په دې چې کوم ګورو دی دغه تاسو ته چیرې نه کوم السلام علیکم
بخير علي سنگي خير ان ملکم روم دي الملکم دايو روم دي اه ور ور تماما يس سوكي اه ميديا والي ميا شجر مادم راتليشم يس رادي راش السلام عليكم وعليكم السلام السلام عليكم مادم سنگي صحت خدي خير السلام عليكم الحمد لله شكر دل الحمد لله دل ترى غلي مش استاس چيله شما اور ما بای کده توګه باندې تاسو ورته سوي لوپټا ورته وای او کپلا پیوا چې خو هغه چې څوک زمونږ پشان تی وشي میل وی ترانس وي زمونږ رګونه زمونږ پشان دغه خواهشات وي کوم رګونه شته هر یو سیس ما کې شته زمونږ پارټي په خپل مرزي باندې جوائن کړئ ته بالکل په خپل مرزي باندې دلته راغلی ما چې کم تاسو هغه سیزون دي چې غنن هغه پرمیلټي برابر اغه بهوشي خدا څنګه ډیر کسان ویچه راشي وای چې مونږ خواجه سرایو نه بدل ته مونږ سره څنګه کینی ګنټه ټایم نشي مونږ ته پته ولګی دا الګ دغه بیا مونږ غلو قانوني زمونږ خپل خپلم سره اداره ده کم قانون دي ساو کم پروسیجر دي کم پرمیټ یا بز ټول پزان باندې لګو کوم غو بز برابرو قانون به منی زمونږ زمونږ د قانون لاندې به وخت ری ساو کم قانون دي هغه د نورو بار کم زناور دي دا وینه خدي زکه دل تراغل د بار خلق په نوم باندې ځان ته پښتانه وي خدا غ پښتانه نه دي اکچولی صحیح عزت چې دی غدلته دی په دې ځای کې دی بس چې تاسو زمونږ ځای درته د عزت ځای ښکاري او دلته تاسو خپل عزت لیدو نو هر وخت راشي موست ویلکم وایم درته او چې تاسو زمونږ په شان تی نه میډم لومړی به زه څه کوم تاسو راځئ کینئ چې موږ خپل رسم او رواج وکړو لومړی کینو او دلته چې یو چیله راځي هغه څنګه راځي او بیا څنګه دلته کپڑا اچھی او څنګه هغه د خپل ګورو چې خلفو چې تی غرته واسطه ټول په دې کیمرا باندې خایو پرله تک دونو ما خواګه خواګه تاسو خواخلی آو آو تاسو پیرزای آو تاسو ټول چې لګانې دام دما چې له شو تاسو خور دو دما لور د قربانو آو خواګه مبارک دي شپاتې په خپل مرزي باندې جوائن کې آو جی آو راشي مې کا پراول چې رسم رواجو کو خوا خواګه وې دما ولا ما شو ما خواګه لور شو خواګه جن کو یو تاری خو خبره دا ده چې بیا به داسې نه چې چا سره بدتمیزانې کې خولې وهي جګړې کې که وتښتې دې مړه به دې کمه نوم به راله نه به دې پوزه به راله نه کټ کې ښه ټول خلک ټول اجلاګان او ټول خلک ما پیژنې دلته د خواجه سره او مشرم یمه صدره یمه داسې نه چې سبا داسې کارونه وکړي چې په اجلاګانو کې هم زما سترګې ټیټي خدای مکه او په خلکو کې هم زما سترګې ټیټي په دنیادارو کې په عزت به وخت تیرې خپل پنځه وخته مونځ او دس بعد د دې نه چې کوم دی پروګرام ټیم وي خوشحالۍ ټیم وي ځان به تیارې ښکلي پس جی ګوله وفا جی څه شوي دا یم ماما خور دې څنګه ده د چا په شان ده سمه خواږه خواږه ښکاري نوم یې هم خواږه دی خواږه السلام علیکم دلته راتګ بیا میډم انمول او زمونږ دا ملګري دوی سره ناسته د دې یو مقصد او مطلب تاسو سٹارٹ کې کلیپونه مو کتل او سٹارٹ کې تاسو یو وړوند کې ویډیو مو کتل دا سي خلک تي زمونږ په معاشره کې او زمونږ په انوایرنمنت کې چې غسر نه د خپل مور او پلار نه غسر نه د خپل بچو او غسر نه د خپل کلتور او د اسلام غم نشته د خپل پیسو په ایوس چې دي دا سي یو مجره جوړ کړی دا داسې یو ماحول جوړ کړی چې هغه نه په چکله کې شته هغه نه په بالاخانه کې شته او نه هغه زمونږ په اسلام پښتو کلتور اجرا کې هغه نشته او نه هغه په پښتونولۍ کې شته دغه خبرې دغه مجلس چې دی نو دغه زه ون ټو ون چېرته ملګري سره هم نشم کولی زما راتګ دلته د بالاخانې ته میډم انمول دې ملګرو راتګ په دې وجه دوی تقریبا 12 13 باندې به روزه وي نن 8 9 تاریخ ته افتانی وفات د خودی فنکشنز باندې کړی دي دوی سره د انوایرنمنت دوم نه غم دي زه چې راغلم دلته یو ملګري ما تصویر خو ابل روژه ماتې ورور تصویر راته خو اوس د شوال دغه روژه چې وه مخکې هغې هم دا نیسلې ده دونه فالنه کوي د اسلام بیا د پښتو دونه خیال ساتي دلته چې زه راغلم نو اذان کې دوی هغه موبایل هم بند کړي خبرې هم بندې کړي نو دا د دوی هغه طریقې کار دلته دونه ښکلې مزیدار میډم انمول سره خبر کوم ستاسو یو جهان مننه ستاسو د دونه ډېرې زیاتې مینې د دونه زیات محبت د بار پښتانه غړ غړ بریتې پریښي تاویږي ننګ پښتو یا دی نو درېږي په خلکو پسې کوم چې معاشره بدنامه کړې ده یا بدنامۍ
ولی تاسو د دنیا نه لري بیا هم دغه پښتو د خلکو د ننګو د پښتو خیال ساتي. الحمدلله مونږ اول مسلمانان بیا پښتانه بیا په خیبر پښتونخوا کې پاتې کیږو چې په دنیا کې په غیرت باندې یادیږي. مونږ د پښتو د ننګ د ثقافت د عزت ډیر زیات خیال ساتو. هر څوم چې زمونږ د اسلام په دایره کې به ان شاء الله تعالی همیشه د پاره دن نه وي او 100% زما دا کوشش دی. بل دا چې دی نه را پدې خو باندې مونږ له تبلیغ والا مرزه غي مذهبي لحاظ سره مونږ له روزانه کلاس راکې ټولو خواجه سره ول په روزه کې خو زمونږ روزه هفته دوه مخ کې زمونږ پابندي شوی د پروګرامونو نه زو زمونږ ملګری د روزه ډیر خیال ساتي او هر چا لپاره د مسلمانانو پالنه وکړي او بل سره دغه شان د روژې هم خیال وساتي. نو مخکې روژه د روژې نه اوس نه مونږ پروګرامونه بند کړي دي او دین را پدې خو چې زمونږ ډیر خواجه سره دي چې هغې چا چې علم کړی دی او سبقونه یې ویلي نو هغې ختمونه کوي په روژه کې. الحمدلله مونږ هم غواړو چې زه خپل هم یو ختم کوم شاګردان مې دلته به زموږ کره پنځه شپږ ختمونه کېږي. نو چا هم چې سبق ویلي ختم کوي که چا سبق نه ویلي هغه ذکر اسکار دغه شان څوک چې لیله لاړ شي په روژه کې د اسلام کې اسلام مونږ چې په پښتونخوا کې پاتې کیږو د اسلام به پوره پوره خیال ساتو که په هر ځای کې مسلمانان. الحمدلله معاشري طرف ته سوچو کې سوشل میډیا د نن سبا ټیک ټاک د ټول خلک ډمان کړه. نو زمونږ چې څومره مجلس خو به تاسو اوریدلې چې کمی خبرې به کیږي خو زین چې په ون ټو ون تاسو خپل مرګورو کې نشي بالکل بغیر اخلاقي او غیر اسلامي خبرې دا خبر مونږ په خپلوم خلاف یو مسلمانانو. الحمدلله او بل دا سمې سمې جنکې ډم ډمې کړې او سم سم لکان ډمان کړې د ټیک ټاک ټول پښتنو نه چې غز برې دي پریخي دي او ځان ته پښتون وي دا غوینه دای جلاګان خدي سیبا چې د خپل حق د پاره خو आवाज چتی په خپل عزت خو خپکیږي تو خو خپل عزت باندې نه خپکیږي. زه دغه پښتنو ته ویم چې دغه جنې سر سونه کوسته یا پدې کې څومره وارد شي تاسو چې د نشه سړولې نشه د دې تپوس کولې دغه ادارو ولته مې مو دغه مشرانو ته ویمه چې دغه کول عام دغه چکلا روانه ده. نو د داسې خلکو خلاف تاسو اکشن ولې نه اخلي را پاسې ولې نه احتجاج ولې نه کوي دلته چې اف آی آر پی ولې نه کوي دلته چې یو درخواست پی ولې نه ورکوي. ټول پښتنو ته ټول جرګمارو ته دغه ادارو ته سایبر کرایم ته دا خواست کوم او دا جوړه ورته غوړوم چې د خدای لپاره د دای خلکو خلاف اکشن واخلي. دغه مولیانو صاحبان ته ویم کم چې په ممبر باندې کینی او بیان کیوي ته ویم چې د خلکو خلاف کم چې په ټیک ټاک باندې په هاشي خوري کم چې زما نسل تبا کوي کم چې زما نوجوان تبا کوي نو هغه ته خواست کوم چې د خدای لپاره سترګې کولو کې د خوب نه راپاسې نوې نسل هم تبا کیږي نوې کم بچیان هم چې دي هغه تبا کیږي تبایه طرف ته روان دي. د یو سو کسانو د ډالرو په ایوس باندې کم مواد چې سوشل میډیا ته راځي او په ټیک ټاک باندې راځي ستا نسل چې دی دا غنه کنجر جوړي ستا د نسل نه کونی جوړي ستا نوې پیغلې نه چې چکلمار جوړي ستا د نوجوان نه کنجر جوړي بړواتې جوړي. نو کو ته غواړې چې ستا د کور پیغله بچي د چکلې نه او کو ته غواړې ستا نوجوان دغه بړواتوم نه دغه کونیتوب نه بچوي نو د دې لپاره به تا واغ سرمندو د نننې ستړې مقصد او مطلب یو دی تاسو مراشه په لاس بنګړي واچوي شونډ سره کې لپسټیک اومګې او د خواجه سره په شانتي په یو بالخانه باندې کینه چې دلته کلیام کوس کونه په ټیک ټاک باندې یادیږي دغه مشران دغه ادارو والا اور دغه نام نخات خلق مشران چې دین دوی په دې باندې خاموش دي. دا څومره خلق ته په دغه ټیک ټاک باندې چې کلی عام اغه پارت یادېږي کلی عام اغه مجلس کیږي کلی عام اغه خبرې کیږي چې ممبر باندې مولا چپته په جرګه کې مشر چپته اور په اداره کې افسر صاحب چپته دغه افسر صاحب ته هم چې افسر صاحب تم راشه زما په شان دی بنګړي نه واچو او راشه دلته د ډول په یو تاب باندې دلته چې نه چوکا دغه مشر ته مو دغه جرګمار ته هم چې ستا په علاقه کې ستا یو گاوند کې یو جینې راځي او کلیام هغه کوس یادي کلیام هغه پرتوګ یادي کلیام هغه الک ته دا وی چې زه به تا کر بربند درشم او هغه الک ورته کلیام دا وی چې تا سر سونه کوسته. نو زین چې دا خبره کول ستا د مشر په مخ کې ستا د کشر په مخ کې آیا د دې دلته په معاشره کې یار دلته چې دونه پښتانه نشته یا زموږ په معاشره کې هغه اداري نشته چې دې تاسو وکړي شي کو تاسو نشی کولی نو راشه زما بشن بنگړی واچوا چونکه زه تاسو نشم کولی مانن بنگړی واچول زه تاسو نشم کولی ما ځان لنن شونډ سره کړه زه تاسو نشم کولی مانن لپټه بسر کا تاسو مرځه دلته دی بالا خانو ته دلته ایڈمیشن سٹارټ ته دلته انٹری سٹارټ ته سیبا راشه شونډ سره کا لپټه بسر کا بنگړی واچوا ټولو پښتنو ته ما ټول مشرانو ته ویم او ټول ادارو وال ته ویم کم چې په سوشل میډیا باندې په هاشي روانه ده او دې خلاف आवाज نو چتی راشه بنگړی واچوا لوبټا پسر کا او شونډا سرکا.